خوله درته برسېره کړم لیمه درته برسېره کړم او دومره مې هم مه چېړه چې زړه درته برسېره کړم او تا باندې پیریان دې خدای د مینې د درد راولي تا باندې پیریان دې خدای د مینې د درد راولي او زه به په بارونو کشماله درته برسېره کړم او ته د لر اوبر اواز د لوی خیبر نه پورته که ته د لر اوبر اواز د لوی خیبر نه پورته که او زه به سرببري پښتانه درته برسېره او بیا یې د اختر د مینې راز په کمالو چېړو بیا یې د اختر د مینې راز په کمالو چېړه او یې جوړې ته کمسی کم کلي ویښته درته برسېره ګونګه پې شوه ژبه خو اخر په جخر ووتې ګونګه پې شوه ژبه خو اخر په جخر ووتې او چغې د زړګي نه راوتې په نظر ووتې او پام د ګودر لارې ګورې بیا سمسوره شوي دي پام د ګودر لارې ګورې بیا سمسوره شوي دي او بره ګلو پټو کې په زیړي مازدیګر ووتې او ما خو تا ته نه تندې رکیب ته ما خو تا ته نه تندې رکیب ته ګونجې کړی و او تا باندې څه وشو چې واپس شوې په ور ووتې او نه دې بره وکتل او نه په درشلو درېدې نه دې بره وکتل او نه په درشلو درېدې او پام کوه لالیه سم د ساره په شر ووتې نه دې بره وکتل او نه په درشلو درېدې پام کوه لالیه سم د ساره په شر ووتې او څه وشو که یو ځل یې دې غېږه کې راټینګ کړم څه وشو که یو ځل یې دې غېږه کې راټینګ کړم او دا په تیندکونو زمانې په اختر د کلخمې ایشیا د زړه آواز شو د کلخمې ایشیا د زړه آواز شو او زما فکر د وحشت پر ضد غماز شو د کلخمې ایشیا د زړه آواز شو او زما فکر د وحشت پر ضد غماز شو او که د درد سلیکه پې هر څومره غالب وه که د درد سلیکه پې هر څومره غالب وه خو د حسن په مالت کې سرفراز شو او دا ساقي و چې په جام او سرود مست و دا ساقي و چې په جام او سرود مست و دا مولا و چې بې وزله جانماز او چې دا ته وې که د سپینو پیو رود و چې دا ته وې که د سپینو پیو رود و او که اختر د شخام مثل په انداز